تعلمون وعلى الله قد سبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك الآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك الآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك الآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم أنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يزنونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم ما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فصيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل ما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا على ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبور وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفامن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم ولا تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله هم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة هم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألون عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه
له نسوة وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون لم يدسه في التراب على ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء وله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون تصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. سورة النحل مکی سورت نزول کے اوائل نمبر فصل سورة کاف نازل شوه دے او ترتیب د سورتونو کې 14 نمبر دے پس د سورة الحجر نا ربط او تعلق د دې سورت د ما سبق سره په ګڼو وجوه باندې دے یو دا چې مخکې سورت کې عذاب د سابقینو ذکر شو نو دې سورت کې عذاب د موجودینو ذکر کوي د دې وجنه ورپسې راړو اتا امر الله فلا تستعجلوا چې په خوانو باندې الله عذابونه را لګلیو نو په دې سورت کې د موجودینو عذاب د دې وجنا ورپسې راړو یا مخکې سورت کې د پیریانو د نکاح او د انسانانو د نکاح د پیدایش تذکره شو نو دې سورت کې د عام انسانانو د پیدایش تذکره ده د انسانانو نکاح د خاورونو پیدا کړو نو دې صورت کې د عام انسانانو د پیدایش تذکرہ چې عام انسانان بیا د یو ساس کې نه پیدا شوي دي یا مخکې صورت کې الله رب العزت خپل قدرتونه بیان کړ چې زه ډېر قوت طاقت او قدرت والم نو دې صورت کې عجز د انسانانو بیانې دیر پارا چه دا اخی چه ز قدرت و طاقت والیم او انسانان عاجز دی او محتاج دی یا مخی صورت کی ترغیب ورگ تبلیغ دا بیان دا مسئلے تا نو دی صورت کی عذابون دا چا ذکر کئی چاہی دی مسئلے نا انکار کئی یا مخی صورت کے ویلو ادخلوها بسلام آمینین دننا شئی دی جنت تا بسلام آمینین بسلامتی او پامن نو دی صورت کے دو شمایات کی پاغی ترقی دا الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون نو دې صورت کې ترقی او بما سبقا یا مخکې صورت کې مسله توحید ذکر کړه او انجام د منکرینو ذکر کړه نو دې صورت کې اثبات توحید کوي چدا مسئلہ امنا گنستا بوم دغا انجامی کتا انکارو کو نورم گنو جو دی امتیازات دا سورہ نحل دا سورت ممتاز دے دنور سورتنا پا اثبات دا توحید بالادلت المتنوعہ اثبات دا توحید کئی پا دلو متنوعہ
دارنگی دا صورت ممتاز دے پا منافع دا انعام باندے دا سارو فائدے اگر بدی صورت کی سنگا خودلی دی تاسی بل صورت کی نشتا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا باز فوائدو دا دریاب دا دریاب فائدے آپ دی صورت کی جسنگ ذکر کری دی دا سے پبل صورت کی نشتا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا آغا رسم دا جاہلیت چی جناکائی بے جواندائی خخولی نو آغا رسم پا دی صورت کی ذکر کردے دے او بل صورت کی پا دی انداز باندی نشتا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا حکم دا مچو چھ مچائی تا اللہ حکم کردے و اوحا ربکا الى النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا فوائدو دا گبین باندے دا شاہد دا گبین فائدی آپ دی صورت کی ذکر کری دی دعوت صورت اثبات توحید بالادلت المتنوعہ تقسیم دا صورت دا مضمون پہ اعتبار صورت شپک بابونا دے اول باب دا اولنا تر دوشتم آیات پورے اور بدی کے اثبات توحید بالعدلت العقلیہ اثبات توحید بالعدلت العقلیہ دویم باب تر آیت نمبر 35 پیزد ارشم بدی کے زواجر و بشارات ذکر کئی دریم باب تر آیت نمبر 47 وصلو اختم اور بدی کی دلیل وحی دلیل نقلی اجماعی من الانبیاء پہ اثبات توحید سلورم باب تر آیت نمبر 65 ترکم چکاری تلاوت کرے دے او بدی کی کل شیء متضرع الاللہ تعالی چہر یو شیء اللہ تا محتاج دے او عاجز دے پینزم باب تر دری اتیایم پوری او بدی کی النعام کلها من اللہ تعالی چھ نعمتنا ٹول دا اللہ دا طرف ندی او شپاگم باب تراخرہ پورے دیکھ تسلی نبی علیہ السلام تا او تخویف او احوال دا مشرکین پا قیامت کے او مثال دا عمل دا مشرک او ترغیب ورکی قرآن کریم تا او رد شرک فعلی کئی اتا امر اللہ صیغہ دا ماضی راوڑے لتحقق الوقوع چھ قیامت دا اللہ عذاب قیامت اغبان خام خارازی اتا امر اللہ فلا تستاجلوہ رائے حکم دا اللہ نو تلوار مکوئی پاک دے اللہ اچھت دے دا غنا چھ دے اصرار کئی دا اللہ سربل سوک رالی کی ملائک بروح من امرہ روح باندے اخبر حکمنا روح عذاب
روح قرآن کریم، روح توحید. اللہ من یشاء من عباده، پچا باندې چې خوښي د بندګانو د الله نه. ان انذروا ويروي خلق انه لا اله الا انا فاتقون. شاندار نشته حاجت سر گونگے مگر زیما ویرے گئی زمانہ. خلق السماوات والارض بالحق، پیدا کړی اسمان او زمکه د پاره د ښکارا کولو د حق. اوچت دی داغنا چې د اصرار کوي د الله سره بل څوک. پیدا کړی انسان لرا د یو ساس کینا، فاذا هو خصیم مبین. ناڅاپه دی وی جګړه مار ښکارا. د الله دین کی جګړې کوي. سورہ یاسین کے واوی آیات کے بیا راضی آیت نمبر 77 کے اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفہ فاذا هو خصیم مبین. ولنعم خلقها، ساروی پیدا کړی دی لرا ستاو د پارا پدې کې د بچاو سامان، دفعن د بچاو سامان. حدیث کے راضی ام المؤمنین وئی جمع و یخنی بوا کان یطفئ بی، نبی علیہ السلام با پا ما باندی زان بچ کو دے اخنائنا. یعنی رابغی اما سربا سنلازو زان بے توت کر امانا دا لگون فیا دفعن تاسولا پا دے کے دا بچاو سامان. بچاو سامان دے داغی دا چمڑے نا، داغی دا ویختو نا، کوٹو نا، یو شیپل شے جوڑوئی. ومنافع و نور فائدے ومنها تاکلون دین تاسو خورئی او تاسو لا پدے کی خواہش دے. حین تریحون و حین تسرحون، کلے چھ تاسو ما خامرا ولیو کلے سہر بیائی داغی زان لیو مزئی. دغواگانی دی روانی کڑی روانی داغی زان لیو خوان دے چوئی چلم پا بیڑا بیڑا ڈکا دغواو سر میں بھمیریاو لگی دو. وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ. تاسو لا بدکر خائص کلے چھ مخام بیائی کلے چھ سار راولی. وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ. اوڑی استاسو بوجونا کریتا چتاسو نہیں رسون گیا غیتا اللہ بشکل انفس، مگر بزان شلولو باندی زان وجلو باندی. دو منی بوجای تکم زای اڑے شی او بساروی دی چولی پا اس پا قچر پا خر او روانی خد مزی دا اللہ چا پیدا کری. بار دی پیچولی او تروانی. وَتَحْمِلُوا أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. یقینا رب ستاسو دے نرمی کونگے مہربان. وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ، پیدا کری یا سنا او کچر او خرونا لترکبوها دے پارج سوار شئی پا دے. وزینتان او د پار د زینت. ویخلق ما لا تعلمون، پیدا بکیا چتاسو ارباند نپوئی گئی. عزو مکان فی الدنیا سبزو صاحبین وخیر جلیس فی الزمان کتابو. چپاس زنکڑے اس دے و پاگی سورے آگی نا عزت منزائی کم یوی او خم ارگر کتاب دے. وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ، اللہ بانے سمول سمیلاری دی او بعد دن دکھاگی کہ خواہ دا اللہ نو توفیق بیدار گرو تاسو ٹھولو لا. دا اللہ ذات دے چرا لیگی دا برنو با ستاسو دا پارا دا دن اسکاک دے او دینا بوٹی دی فی تسیمون
چاہی که تاسو غوان سرویو سام یسیم امرازی سام یسوم امرازی سام یسوم شی مانا سرول او چه سام یسیم شی مانا نرخ کول لا تسوم احدکم صوم آخی نو چه سام یسوم شی مانا نرخ کول د خپل رور د پاسه نرخ مکوي چې هغه یو شی دی ته په پاسه راشي ما دې په دور راکا ينبتو لهم به زرع و زيتون زرغونی تاسو لرا په دې باندې فصلونه او خونان و نخیل او کجوری و العناب و انګور او د هر قسمه میوونه یقیناً دی که دلائل پردا قوم دی چه غی سوچ کئی او تابع کرے ساد پرش باورد نورس ممائی او ستوری تابدار دی پا حکم دا اللہ یقیناً دی که دلائل دی دا پردا قوم چاہی کی آقلی چاہی چه آقلی نو اگا پا دی پوئی کی وما ذرا لکم فی الارد مختلفا انوانو آج پیدا کری تاسو لپس مکا کیے مختلفی رنگونه دیئے باز میوہ سرادا باز میوہ تورا باز میوہ زیادہ لوچا مختلفان لوانو مختلفی رنگونه دیئے یقیناً دی که دلائل دی دا پار دا قوم چغی پند اخلی یاد ساتی وَهُوَ الَّذِي سَخَرَ الْبَحْرَ دا اللہ ذات دے ستاب اکڑے دریاب دیر پارا چوکڑی دینا وخی تازا او باسی تاسو دینا کالی چاون دیا غیلرا اگا زیورات چریو کیو داغینا سر او باسی وغینا کالی زیورات جوڑ کی وطر الفلکا مواخر فیه وینی با کشتای جرستو کون گنا پا دی کیو بولارا کشتای مخ کی روانی او برستو پاتی کی گیا چپی ہوئی ولی تب تبو من فضلی او دیر پارا چولٹوی اللہ نا ولعلکم تشکرون خاما تا شکر واسی والقا فی الارد روام او اردوری بزمکا امی خونا چو نخوزی پتاسو انت میدہ یعنی اللہ تمیدہ بکم وانہارنا و روانی کڑی دی والی او پیدا کڑی دی لاری خامخا تاسو لارو مومی وعلامات او نور نخیدہ اللہ دا وحدانیت دی وبالنجم هم یحتدون او ستورو باند دی لار مومی افو من یخلقونو آغا سوک چه پیدا کئی مخلوقات پشاند آغا چاہدے چه غیس نشی پیدا کولے افلا تذکرونن و تاسو پناخ لئی او کشمیرائی نعمتون دا اللہ و نشمیرائی دیلا ان الانسان لغفور ان اللہ لغفور رحیم یقینا اللہ دے بخون کے مہربان دلائل ذکر کر خالق لکل شین هو اللہ برا اسمانو تاو گورا دادر لچاو درولی دی خط اسمکی تاو گورا دادر لچاروانا کردہ زان تاو گورا دی او ساس کی نا چا پیدا کردے سارو تاو گورا دادر لچا پیدا کردی دی دیکن سامان دا بچاو دے اخرائیے وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ دا بارنر لوڑی والخیل والبغال اسونو تاو گورا دا اللہ چا پیدا کھڑی دی کچر تاو گورا دا اللہ چا پیدا کھڑی دے خلونو تاو گورا دا چا پیدا کھڑی دی ویخلقو ما لا تعلمون جیازونا و پیدا کیا نور سیزونا نو بیا دلائل شروع کی
والذي انزل من السماء ماء برنا باران در باندې وروما پدې باندې ونی زرغونوما شنه فصلونه می پیدا کړی دي خونان می پیدا کړی دي کجوري می پیدا کړی دي انګور تا وګورا سورہ کله ګوډه هاي کې می خواږي وبا چولې دي بیا دلایلو شپه ورځ می پیدا کړی دي نورس مما می پیدا کړی دي ستوري می تابدار ګرځولي پدا لاسو زمکا کې رنگ برنگ می پیدا کړی دي ودا لاسو دریاب کې می الله تازه تازه غوښه پیدا کړی دي زیورات می الله پیدا کړی دي ودا لاسو کشتای تا وګورا دریاب کې می روانه کړی دا ودا لاسو مخام ګرونو تا وګورا دا الله چاو درولې دي کتاوالو تا وګورا دا الله چا روانه کړی دي وبالنجم هم يهتدون او ستور باندې دای لار مومي دا الله چا کړی دي نو چې دا هر څه خالق الله دی او مې يخلقو کما لا يخلق هغه ذات چې پیدا کوي مخلوقات پشان دا چاوي چې اس نشي پیدا کوله اول قسم دلې ذکر کړو خالق لكل شيء هو الله او دویم قسم دلله عالم بكل شيء هو الله والله يعلم ما يسرون وما تسرون وما تعلنون الله پوئی پا ستاسو پټویو پا چخکار کویو عالم بكل شيء هو الله چر کلا خالق الله دے عالم الله دے نو نفی کئی دا مخلوقنا والذین یدون من دون اللہ آگا سان چدیرہ مدد کئی بغیر دا اللہ نا نشی پیدا کولے سیاو شے او غی پیدا کلے شوی دی اگر تاسو چرا مدد کوئی رئیس نشی پیدا کولے پیدا کرونگی دار صدی اللہ اگر تاسو چرا مدد کوئی اگر اس نشی پیدا کولے عالم بکل شین هو اللہ پویا پار صدی اللہ اگر تاسو چرا مدد کوئی امواتن غیر احیاء مردی او جوندی ندی وما شرون ایانا یبسون او نپویگی چکلا و پور تکلیشی دزان حال ندی خبردار عالم بکل شین هو اللہ او تاسوی چرا مدد کوئی ای دزان حال ندی خبردار نو چه عالم بکل شین هو اللہ خالق لکل شین هو اللہ نو الہ و حاجت رواو مغده نو مسئلہ توحید پہ تفریق لا الہکم الہ واحد مددگار ستاسو مددگار نیکیو ہوا کسان چگئی ایمان نراڑی پا آخرت ضرورا دائی انکار کرن کی دی او دائی دی اوڑی دن کی دا اللہ دی کتاب لا جرم خام خام یقین اللہ پوئی پاچ دائی پٹائی او پاچ دائی خیارہ کئی انہو لا يحب المستقبرین دا اللہ مینا نکئی زان غاق گنو کو سرا اوڑی دن کو سرا دا قرآن نا چه قرآن نا اوڑی زان غاق گنی وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ او کلا چویل شی دیتا ماذا انزل ربکم سرالی گلیستا سرب قالوا اساطیر الاولین وائی دی دا کسی دڑن بنو دی اساطیر الاولین ذکر دا نزول خدای قائل نو کنا دا تے نوی چی اساطیر الاولین ذکر بیا با انزل اساطیر الاولین چی مفعول بشی نو مرفوع دار اساطیر الاولین
هذا اساطیر الاولین دغه د نزول قائل نه و قالوا اساطیر الاولین یحملوا اوزارهم چې انجام داشي چې بار کی خپل بوجونه پورا پرواز قیامت او د بوجونه کسان ما چې گمراه کړیو دی بے دلیل خبردار بدعا چې دی باری قد مکر الذین من قبلهم تاکی سرا تدبیر کروا کسانو چې مخکې دی جو د توحید خلاف فات اللہ بنیانم نراغ عذاب دا اللہ بنیانم بنیاد دیتا ابادو دیتا من القواعد دا بیخنا نو پریواتا بدئی باندی چتون دا پاسانا او راغ دیتا عذاب دا سے طرف نا چھ دی ور باندی نمپوی دل بیا پرواز قیامت رسواب کی دیو او وای الله سشو ازما دبره خاوندان آگا سان چه تاکو بشلی دی دا غیبارا کی تا چا بے نوم واغس و تب آسش لی دی زمان دا پیر نوم دی پدای واغس نا قال اللذین اوتو العلمان نبوی آگا سان چور گشوی دا ورطا پوا یکنن رسوائین رضی و بدی پا کافرانو دا الذین تطفاهم الملائکہ کافرانا کسانی شروع ہولی داغین ملائک پدا سے آلگی چلی زیادے کا انکی اوپسان فالقا السلامان اکی بدی دی غاڑا او دی بوئی نو منگا چمنگا عمل کرو بد بے شک آئے کنو اللہ دے پوا پاگا باندی سے تاسو کول فادخلوا ابواب جہنم دن نشئی دروازو جہنم تا ہمیشہ بئی بدی کے فلا بیسا مسوال متکبرین نو دیر بات زائد ہے متکبرینو وقیل للذین تاکاو ہوا ویلشی آن کسانو تا چاگئی زان ساتلے و منایونا سرا لگلی استاس رب قالو خیران وای دی خیرن منصوب راړو وای دی خیرن یعنی انزل خیرن ډیر د خیر کتاب را لګلو ډیر د خیر کتابو د خوان کتابو من به تاسو ورو جمعوا وګي تګي بو او مړی دوه په نا اړ خوان به کوډیر د خیر کتاب را لګلو بل کتاب چې استاد وای چې نیمه غنټه سبق وای نو استاد کپړای خوږي وای چا راړی ا شاګردم سر په لاس کې نیولې ایرو په سر می درد شه قرآن چې سورې وای نو خوندې جیریږي چې سورې وای نو مزه ډیریږي خیرن ډیر د خیر کتابو قالو خیرانو بوئی دیو ډیر د خیر کتاب را لګلو د پاره دا کسانو چغیو ګ توحید په دې دنیا کې حسنان او غیرت جنت او خامغا کور د آخرت غره ده ولا نعمه دار المتقین او سخه استاد انجام د متقینانو جنتونه د امیشګرای ولا نعمه دار المتقین غره د مشرکین مبارک مخکوي یو کم دیر شمایات فادخلوا ابواب جهنم خالدین فیها او دلتوی ولا نعمه دار المتقین سخیستا دیان جهنم متقیانو ولا نعمه دار المتقین جنتون دا نیشگرائی دا نشان مرد مومن باتو گویم چو مرگ آیا دا تبسم بر لبی اوست دا مومن نا خطر تواما چه مرگ ور رواشی داغ پشون رو خندائی خوشحالی طیبینا خوشحالی پا مرگ صحابی سینین وینی باییگی او پغشی لگی دلے وین رالی او پخبر مخراکاگی او آواز کئی فستو رب الکعبہ
زکامیاب شما زمان خانه کعبی پرب قسمی زکامیاب شما زمان خانه کعبی پرب قسمی مرگ و راضی و خوشحال دی حضرت حبیب لار دی اغوئی لقد جمال احزاب خولی و اجمعو قبائلهم واستجمعو کل مجمعی نند عرب قبیلی زمان چاپیر راجم شوی دی او زمان دا مرگ بندوبست کڑے فلستو بالیین اقتل مسلمان علائی شقن کانا للہ مسرعی زمان باگ نشتے پہر ارس پریواتما وذالک فی ذات الالہی ویشا یبارک علی اوصال شلو ممضی او دادا اللہ پا دین و جن شمال کذا اللہ کو خشی زمان ٹکڑی ٹکڑی بدن کی با برکتو آچائیے خیر و برکتو بکی آچائیے طیبین الذین تطوفاهم الملائکت طیبین وائی سلام علیکم سلام دی بتاسو دن شئی جنتا بسب داغی سے تاسو کول اس تخلیف حال ینظرون دا انتظار نکی مگر دی خبری چه راشی دی تملائک یا راشی حکم در ابستا دارنگی کارکڑوا کسانو چه مخی دینو وما ظلمهم اللہ ظلم نے اکڑے پدائی باندے اللہ لیکن دائی بزانو ظالمان نورا سے لئی تا بدی آگا چه دائی کڑی ہوا او نازل شا پدائی ما کانو بھی اسازیون سزا داگا چهو دائی اغی پوری ٹوکی کون کی وقال الذین اشرکو وہ زجر بیا مشرکینو تا وَاِيَا کسان چه شرک کڑے دے کہ خواه دا اللہ نو منگ با عبادت دو کڑے بغیر دا اللہ نو سشی نمنگا نزمنگا مشرانو نبا حرام کڑے منگا بغیر دا اللہ نو سشی دارنگی کار کڑے وا کسانو چمخ کی دینو فعال علی رسول اللہ البلاغ المبین نشت دے پا پیغمبرانو مگر رسول خارا ولقد باسنا اتدانا درین بابو او بدی کی عدلہ نقلیہ کتائی سرا لیگلے منگا ہری امت کی پیغمبر پتی خبرہ چی عبادتو کئی دے اللہ او زان بچ کئی دے عبادت غیر اللہ نا بعد دینا غوچ اللہ والا توفیق ورک او بعد دینا غسوکو چولا کی دے پاگئی باندے مورد گمرائی نو کردہ ازمک آگی نو گو رئی سرانگی شان جان در اجنو انتارس اللہ داؤم او کتا حیرس کے دی بہدایت شر دی ایمان راڑی نو اللہ توفیق نو ورکی آغا چاہلا چه اللہ پی مورد گمرائی ہوئی او نبای دیل رسو گندہ دیان وَاقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ قسمنا ہوئی دی پا اللہ پاک قسمنا چه پورتا ونکی اللہ آغا سوک چه اغا مرشی یرا وی بیا بدا مڑی سوکا جوندی کئی بلا بی شکر جوندی کئی وی وعدد پا اللہ باندی رشتیا لیکن اکثر دخل گناہ نبوئی گی لیو بینا لهم اللذی اختلفون فیه دا متعلق دا غباس نا پوری چه اللہ وی داولی بیرم چطو دیر پارا چه زرگن کی دیتا آغا چه خلاف کو پاگی کی او دیر پارا چه خیارا کیا گسان چه کفر اکڑے انہم کانو کاذبین چه دیدی در اجن بیشکا وینا زمنگیو شیطا کلا چه ارادو گمنگان وہ غیطا موجود شنو موجود چی یعنی نفس ارادت اللہ والذین آجروا کسان چگئی ہجرتو کر بدین دا اللہ کے پس آگینا چدئی باندی ظلم وشا زائب ورگمنگا دیلا پا دنیا کی خیستا
او اجر دا آخرت دیر لوی دے لو کانو یعلمون کاش کدی پوئی دے چاچ دا اللہ پا دن کی ہجرت کرے اللہ والا دیر خوشحالائی ورکڑی دی پردی ملکی آباد کرے الذین صبروا آکسان جائک لگ پادشو پا دین او پل رب باندزان سپاری او ندے لیکن منگا مخستانا مگر سڑی وائی کول منگا دیتا نو ترپوسو کئی دا اہل علمنا ان کنتم لا تعلمون تاسو نپوئی گئی اہل ذکر دا اہل علمنا ترپوسو کئی تقلید امداغی توینو چه آگئی دا قرآن و دا حدیث تشریح سنگا کرده نو دا آگئی اگا اصول منتا معلوم دی او آگا منتا خوخ دی نو منتا آگئی مقلدینیو دادا چه آگئی دزان دین جوڑایو فسالو اہلا ذکر ان کنتم لا تعلمون پدیر امام ابن تیمیہ مستقل رسالہ رفع الملام عن ائمت الاعلام فسالو اہلا ذکر تپوسو کئی دا علمنا گتاسو نپوئی گئی بالبینات والزبور را لے گلب منگان بیا بدلائلو او پا صحیفو باندے وانزلنا الیک ذکراوا لگلے منگا تا پاند دید پارا چھ بیان کی خلقو تا آج را لے گلے شوئے دیتا ولعلهم یتفکرون و خامخاچ دی سوچو کی افانگا الذین مکروا سیئات آیا بچ بچی آنگا کسان چاگئی اگل تدبیرونا چومانڈی اللہ دیلر پس مکا کے یا راشی دیت عذاب دا سے طرف نا چھ دیور باندے نپوئی گی عذاب پہ اللہ راولی او یا خود ہم فی تقلبیم یا انوی دی لگا پسائدہ اخلاقونو کے فما ان بے موجزین دے اخلاصی ان کی دے اللہ نا موجزین یعنی عاجز کون کی اللہ لا چاہ اللہ عاجز کی او دے جان اخلاص کی فما ان بے موجزین نہیں دے کمزوری کون کی اللہ لا او یا خود روم لا تخوفین یا انوی دے لرا علا تخوفین یعنی ما تخوفین سرد یرد دے یا علا تخوفن علا تنقصن نبیا مانا دا یا انوی دیجرا علا تخوفن پس در کمی دا دینا یقین رب ستاد نرمی کرونگے مہربان نو آئی دین گوری آگا ستا چھ پیدا کردی دی اللہ سشے یا دفعیہ ظلالو مائلی سوری داغی خی طرف آو کس طرف تا تابدار دید اللہ سور استا اختیار کے ندے نبل بستا اختیار کے سی وهم داخلون و دیبوی کمزوری یا سجدن للہ وهم داخلون او دیوی آجزی کن کی اللہ تا او اللہ تو تابدار دیا گا چھ بردیو آچخ کتا زندہ سرنا والملائکہ و ملائکہ وهم لا يستكبرون او دا ملائک زان غٹ نگنی دے عبادت دا اللہ نا وهم لا يستكبرون دے زان غٹ نگنی دے عبادت دا اللہ نا یریگی دا اللہ نا چھ دا پاسات دے دے زورا ور او کئی آیا چھ حکم کولشی دیت پاگی آیت کل کل حضف کی گی وقال اللہ ویلی دی اللہ اس دلیلی وحی ویلی دی اللہ منی وحی مددگاران دعا بے شکا دا اللہ دا مددگار یک کیا ہو نخواست زمانو یری گئی رہبہ رہبو باند یری دو وَلَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او دی اللہ نو اختیار دے دا چھ بردی اختا وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبًا او دی اللہ لا دین دے خالص واسبن ثابتن اندد بدلا پا اللہ پورا دا چی اللہ باور کئی افا غیر اللہ تتکون نو بیدا اللہ نے تاسو اری گئی
آج تاسو باندې نعمت دے دا طرف دا اللہ نه دے او بیا کلا چورسی تاسو تکلیف نو دے اللہ تا فریاد کوئی یا خودے اللہ تا جاڑی ثم اذا کشف ضروران کن نو بیا کلا چلوی کمنگا تکلیف ستاسونا ناساپا یو ڈل ستاسونا دخبر رب سر نوری صدار کئی آسے شرک نکئی موار سر احسانو کو بیا بل سوک شریکو گردان میں فلانے بابا را لرزولے ہو لیکفرو بما آتینا ہم دید پارا چکو فرو کی پا چوالکڑی منگا دیلا نسکوالی زردے چپو بشای تاسو وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا وشرط کئی دی شرک فعلی گرزائی دی وَيَجْعَلُونَ گرزائی دی لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا آغا چالا چه نپوئیگی حصہ داغا نا چرزک ورگڑے منگا دیلا تَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ قسم بخلائے تاسو نواتا پوسو گرشی داغا چه تاسو جوڑو دای خواسی هم خپل ایسا ورکولا خود بابان وسی من جوران اغی پسان باندې سوار کړیو وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ او ګرځي دی الله لرلوړه پاک دی الله ولهم ما يشتهون او دای د بیا چې دای غواړي الله لرلوړه ګرځي استاد چې څه خوښ به څنګه بدر کې ځامنه وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَىٰ کله چې زیری ورکړي او دای له بچینای دا ورته ویل چې لور دی وشوه ظل وجهه مسودا وهو كظيم وګرځي مخ تک تور او دې ډک د غم نه چې لور یوشي نو دا غي زیری نه لري ملامت ایو اغام جنی پښتنو کې هم دا غسي چې جنای به وشوه نو سړی به دوره پریشان نو سوره چې به ښځې پریشانه وي او جړل به او بوډایګانې دا به ناستې وي خفه به وي او پریشانه به وي په عربو کې هم دا عادتو ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به او مخکې ما تفصیل کړو پټیږي د قوم نه د وجد بدای دا غنا چې زیره ورګه شو د تا په دې مازو کې را هی زمير د مذکر راځي کو حالانکه خو انسان ده خو زمير د مذکر په اعتبار د مازو کې را چې مخې تیر شوی دی ايوم سی ګوالا هونن او زړه کې وای آیا اوسادي دلوا سره د ذلت یوماندم دلو په خاورو کې خبردار بد دی چې دی فیصله کوي لور به وشو نو هغه ته قتل دې او کنه ساتما نو سوار سره وکما نو بیا به خبر والو کنسته اجو اندای به خخ کړه د اسلام نامخ کې زمانه د جاهلیت کې خلک دوه قسمه وو هغه قوم نشي کامیابې دي چغی کار د مشرت خزو تا سپارل خورا پریدا چغرا روانی نو دیو تا پاسی گڑا بڑاو مکور سرا ایوم سیبو علاونین آیا اوساتی دیلوا سرد زلت ام یدسو فی التراب یا ویمانی بخارو کی خبردار بد دیا چې دی فیصله کوي د پاره کسانو چې ایمان راړي په آخرت مثالو سوي صفاتونه دي دا کارا ولله المثل الاعلى او الله لا صفاتونه دي اوچت پزړه مومن کې آیا شاعر وای اذا سكن الغدير على صفاين وجنب ايحرق النسيمو کله چې هوزو لاړی او سیلای هوا هغه وبنه خوځایو ترابی السماء بالامتراین کذا کا شمس تبدو النجوم پای کې اسمان مخاری پای کې ستوري اسمان مخاری
چوبو لاړی کذاک ترابی السماء بالامترائن کذاک الشمس تبدو والنجوم کذاک قلوب ارباب التجلی یرافی صفحہ اللہ العظیم دارنگ دا پاک خلق شروع دی چاہی کہ دا اللہ قدرتنا دا اللہ دا وحدانیت دلائل اغخکاری وللہ المثل الاعلی اللہ لرا صفتون دی اچھت اچھت پسرن معاہد کے او دا اللہ دا غالب حکمت والا استخفیف ولو یعاقد اللہ الناس بظلمین کنیولی اللہ خلق اللہ پا سبب دا ظلم دا دی نبی پر خود پدیس مکاہی زندہ سار زکا سبب دا ظلم دا لاس تباشویو او سوچ پاگئی عذاب رات دا حیبت تبا تباشویو ولیکن یؤخرون الی اجل مسمى لیکن رسو کئی دی رات نیٹی مقرری نو کلا چراشی نیٹ اد دئی نرستو کیگی او ساعتا نمخ کیگی ویجالون للہ او گردئی اللہ لرا ہنگا چی بد گنی زان لرا زان لڑا بدی گنی او ایدام ملائک دا اللہ لڑا دی وَتَصِفُ أَلْسِنَتُهُمُ الْكَذِبَا او بیانی جبید دی دروغ چه دی لگ جنت چه دی ویسے جنت بمان راکی لا جرمان لهم النار خام خواہ یقینن دی لرد اور او دی وبدی اور کیوری تکلیشی قسم بخلائی لَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ تاکی سرا لگلی من ٹولگو تا انبیاء مخستانا نو خیستا کدائی دا شیطان با دا ملون دائی دا شیطان دائی دوست دنن رازی او دائی لگے عذاب دردناک وما انزلنا لگا الكتاب او نرا لگلے منگا تابانی کتاب ترغیب تبلیغ مسئلہ بیان کا مسئلہ رسوا وما ارسلنا وما انزلنا علیک الكتاب نظر آلیک لمنگا تابانی کتاب اللہ لتبینا لهم الذی اختلفو فیہ مگر دل پارا چھ بیان کی دیتا آگا مسئلے چھ خلاف کرے ہو دی باغی کی یہ روی اختلافی مسئلے میں بیان ہوئی اللہ قرآن دل آلیک لے چھ اختلافی مسئلے بیان کا إِلَّا لِتُبَيْنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ اور ہدایت دے و رحمت دپار دا قوم چگہ ایمان راڑی واللہ وانزل من السماء ماء او اللہ را لیگی دے برد باران تازہ کئی بدیبان زمکا پس دو اچھی دونا حیات مستلزم دا سمان لے کہ حیات مستلزم دا سماشی نبی آزمکی لهم آیات ثابت فآحیا بی الارض بعد موتها ان فی ذالک لآیتا لقوم یسمعون یقیناً دی کہ دلائل دی دا پارا دا قوم یسمعون چگئی اوری قرآن اوری نو غیل دلائل ان فی ذالک لآیتا لقوم یسمعون یقیناً دی کہ دلائل دی دا پارا دانا قوم چگئی اوری قرآن اول باب کی ادلاق لیا ذکر کر پا اسماد توحید دویم باب تر پینزد ارشما باغی کے زواجر و بشاراتو دریم باب تروسل و اختما اوائی کی دلیلی وائی و دلیل نقلی اجماعی دا انبیاء علیہ السلام دا غیر ذکر کر او مسئلہ توحید پہ ثابت اکڑا گو رئی نند جمعہ راز دا جمعاتونو کی موضوعنا کی گی نو که منگ درس کو پا آغی اثر غرزی نو منگا چوٹی کو دا جمعی موس کو او موس سرا فوراً کم طالبان چغی امتحان نور کئی نو غی با فوراً دا مدرسینا بار زی او کم چه امتحان والا دی نو اغا مدرسہ کی پاتشی ہو گئی با دیزائی کے دا غی پرچی او امتحان بھئی نو
اوځي ټول او بیا به هغه را دننه کوي